ښه بل تاسې وګورئ افغانان ورنو د کرنل امام د حمید ګل جنرال حمید ګل د جنرال مرزا اسلام بیگ د سمیع الحق د نصر الله بابري دغه ټولې خبرې د سره زه په دې کې شریکوم. دا تاسې وګورئ چې د افغانستان په باره کې دې څه ویل دا دغه تاسې خپل قضاوت وکړئ. دا واورئ तो मुजाहिदीन के लिबास में और मुजाहिदीन और पाकिस्तान की फौज ने हमला करना और हमीद गुल साहब ने तकरीर की. हमने यहाँ तक किया कि हमने कॉशियस होने के लिए हमने कहा कि सारी कौमी असेंबली को आप ब्रीफ करें. सदर साहब को मैंने कहा जी इनको कह के ये ब्रीफ करें सारी कौमी असेंबली को. और इन कैमरा ब्रीफिंग हुई. हमीद गुल साहब की आंखों से खूब शुआएं निकल रही थी और उनका ख्याल था कि 3 महीने में जलालाबाद ले लेंगे, उसके बाद 3 महीने में मजार शरीफ ले लेंगे, इधर नीचे दूसरी तरफ से जाके गजनी ले लेंगे और इराक और कंधार उसके बाद होगा. फिर मजार शरीफ के जब हमने ले लिया واورېده تاسې ته شرم درځي که نه درځي؟ ځکه تاسې خو نه انسانان هستئ، نه تاسې پښتانه هستئ، نه تاسې کې غیرت شته دی. موږ ته وایو نفرتونه خوروئ. خدای په سترګو ړانده که دا ستاسې د پوځ جنرالان او کرنیلان دي. 15 کاله وشو چې تاسې زموږ په وطن کې جنګ کوئ. 15 کاله وشو چې تاسې زموږ په وطن کې مداخلت کوئ. ستاسې حمید ګل دی وایي، ستا نصر الله بابر دی وایي، ستا دغه دی وایي دغه نور مشران د سمیع الحق مولایانو پورې چې موږ افغانستان نیسو. موږ د افغانستان نه 15مه صوبه جوړو. او زما په یو خبره چې زه په فیسبوک وکړم چې موږ پاکستان ختمو، تا ته به څومره زور درکوي؟ نفرتونه موږ خوروو که نفرتونه تاسې خوروئ؟ تاسې ما ته د دې جواب راکوئ په منطق په دلیل. که د سړي بچی یاست چې د خپل مور او پلار نه پیدا استئ، ولې دا 1904 کې دا موږ فیسبوک موږ په ټیک ټاکونو راتلو چې دا 1904 کې تاسې افغانستان دپاره ډلې جنګي ډلې د ټرینینګ کولې او افغانستان ته جنګ ته لېږلې چې موږ هلته جهاد کوو. هغې وخت کې دا فیسبوک نفرتونه موږ خواره کړي وو. بیا په 1980 کې د چې صاحب مهربانه کوم حال وکړو د افغانستان هغه ټولې دنیا ته معلوم دی. پروګرامونه هم جوړ کړي په جلال آباد باندې معامله وکړه د پاکستان پوځ او زموږ په زرهاو بېګناه افغانان هم شهیدان کړل. او پروګرام و دا و چې موږ د افغانستان د 15مه صوبه جوړو. نو ستاسې کرنیلان دې لګوي چې موږ د افغانستان 15مه صوبه جوړو، ستاسې سیاستمداران دې لګوي چې موږ د افغانستان 15مه صوبه جوړو، ستاسې ملیان دې لګوي چې موږ د افغانستان 15مه صوبه جوړو. هغه نفرت نه دی. ستاسې دغه جان حبیب مخکې ورځ کې ویل چې افغانستان به موږ په پاکستان کې شاملوو. هغې باندې تاسې هېڅ هم نه وایئ. خو خالي زما د 15 سکونډو ویډیو تاسې له زور درکړی دی چې وروره باچا کم ورخلته نفرتونه. دا خو مې د 15 سکونډو ویډیو کړی. دا واورئ چې زه به هر وخت په اردو کې ویډیو کوم او هغه ویډیو به کومه چې ستاسې هغه دالخواري چې دغه ټول خوځومه. داسې ویډیوګانې به انشاءالله زما په اردو کې وګورئ چې تاسې به زه به حیران کړم. دا زما حق جوړېږي. اوس زه نفرتونه جوړوم که نفرتونه تاسې جوړوئ؟ تاسې زموږ ملک نیسئ، تاسې د افغانستان 15مه صوبه جوړوئ، په لایفونو کې راځئ. هغه اسم نه خو که خالي موږ ویلی چې په فیسبوک کې موږ په دغه جوړو، موږ په پاکستان ختمو یا د پاکستان موږ نیسو د دنیا نه ختمو، په هغې باندې تاسو ته څومره زور درکوي؟ هغه نفرت نه دی. ستاسې عملي ستاسې پوځیان زموږ په ښارونو باندې حمله کړي، زموږ ماشومان شهیدان کړي. ما تاسې ته مخکې ویلي رزیلانو، زما د فامیل د کاکا د فامیل د ماما دغه سره 2 کسان تاسې پاکستاني پوځیانو په 1988 کې چې په جلال آباد باندې حمله وکړه شهیدان یې کړه راته. اوس زه حق نه لرم چې زه ویم چې دا پاکستان زما دښمن دی؟ ما دا سره هم ستاسې دلیل او منطق دی. زه ستاسې د حق ته حیران یم چې په دنیا کې خو دغه نور قومونه ستاسې دغه ته نفرتونه جوړوئ. د څه شي نفرت دی وروره؟ زه به د حق اواز نه اوچتوم. اوس راځم په سپین بولدک کې ګوره تاسې کومه ډرامه کوئ. په سپین بولدک کې کومه ډرامه کوئ هغه ته ورته ښیم. دا خو مې د ثبوت وښوده چې ستاسې جرنیلان کرنیلان ستاسې آیسای ستاسې مولایان زموږ د افغانستان 15مه صوبه جوړوي. د ستاسې ګلخانانو پورې چې هغه د طالبانو حمایت تاسې کوئ، د مجاهدینو حمایت تاسې کوئ. صاحب مهربانه د طالبانو ته یو بد حل راغلی چې کله طالبان ورسېده د جنرال مبین د پاکستان په خلاف خبرې شروع کړي، نو جنرال مبین یاد کړ چې ته موږ جوړ کړې. د هغې حمایت تاسې کوئ. هر زموږ افغانستان چې په کوم شي باندې ورانېږي، په کوم شي باندې زموږ وطن تباه کېږي، تاسې هغه سیټ ته ودرېږئ. هغه نفرتونه نه دي. خو چې موږ دلته لږه خبره وکړه چې یاره د کرکټ په باره کې د بل باره کې، بس تاسې وروره راشئ ورور دغه کسان چې دلته نفرتونو ته ناست دي. آیا په تاسې کې عقل شته دی؟ تاسې کې شعور شته دی؟ تاسې خو دغه سوات، ملکن، باجوړ، وزیرستان کې دغې ته هم تاسې کنځلې کولې. منظور پښتون ته هم خور او مور او ښځه هم یادوله، علي وزیر ته هم خور او مور هم یادوله، دغه موسم داور ته هم خور مور یادوله، دغه ته هم څومره اختارونه ورکول ګیلمن ته. ټولو پښتنو ته تاسې کنځلې کولې چې نفرتونه خوروئ. نن تاسې راپاسېدې د پوځ په خلاف باندې ولې شوئ؟ ولې مو پوځ ته کنځلې وکړې؟ ولې د پنجابي ته چې تاسې ویل چې زموږ مشر ورور دی ولې مو ته کنځلې وکړې؟ شهباز شریف ته ولې کنځلې وکړې؟ نور پنجابیانو ته دا خبره ثناءالله دی که رانه ثناءالله یا داسې نورو ته خو په تاسې راله که نه؟
نو موږ حق نه لرو چې موږ د دې پاکستان د دهشتګرد ریاست په خلاف باندې خبره وکړو، خپل اواز اوچت کړو چې ته زما کور رانې، زما کور ته بمونه رالېږي او زما یو خبره ته نشي برداشت کولی. او بیا پنجابی په قلاره ناست یو ته راځي اوس یې مهربانه راځي ورور صاحب میرا چې پاکستان یو سوپر پاور دی، پاکستان چې سوپر پاور دی نو زما 15 سکندو ویډیو باندې څنګه دا سوپر پاور مې درته وښودو، دا څنګه دا سوپر پاور درته ما په 15 سکنډه ویډیو مې وکړه او آګ لګا دي ساره مې نه او تاسو عملي زموږ په وطن کې مداخله کوئ، عملي زموږ ملي اردو ختم کړي، عملي زموږ د وطن ټانګونه لیلام کړه، عملي زموږ جادونه لیلام کړه، عملي زموږ په وطن د 15 صوبې خوبونه لیدل او خاور سره خاوري شو. هغه خیر دی خو که موږ دلته د پاکستان خلاف خبره کوو هغه ورور کفر دی. تاسو بل ویډیو خیم افغانان ورنو ان شاء الله په تفصیل سره خبرې کوم، نه یریږو نه ټټیږو او تاسو خو موږ ته سیاسي ګلخانه داسي داسې باندې په ټینګړي وامه غلطه به گزار کوم. تاسو زور موږ لیدل، موږ تاسو غیرت تاسو پښتو موږ ته معلومه ده، دا د کوټو د غیرت موږ ته معلوم دی. دا په ظلمان دی وای چې موږ جالي جهاد دا د ویډیو په باندې به ویډیو راکوم او چې دا جنگ چې د روس او د امریکا جهادونه به موږ وکړي، بیا د جنگ د روس او د امریکا فتواګانې په موږ باندې ورکوي. ولې موږ ته مړ ښکارو، موږ ته مړ ښکارو. ما سره چې څوک ستاسې غټ مبارزي ما سره په دغه چلنج وکړه که زما یوه خبره دغه ورس بیا وګورو، یوه خبره په دروغ وه زه به دلته ویډیوګانې م راوړم، هر څه به راوړم. تاسو د دې دا ښیم چې دوی وایي چې تاسې د پوج خلاف هستئ، د پاکستان د پوج خلاف. زه تاسو ویډیو ښیم اوس درته زه ویډیو ښیم، دلته ما سره ویډیو شته دی، ودرېږه ویډیو شته دی، څه شوله هغه ویډیو دلته ما سره ویډیو شته، ودرېږه ګوره ښه تاسو یو بله ویډیو م ښیم دا وګورئ ښه دا یو پښتون ایثار کړی ښه دا مخکینی ویډیو ده ښه دا وګوره دا په دې باندې غیرت نشته دی. خو دلته چې لږه خبره راشي وروره زه دایم واغیم زه تا ته بله ویډیو ښیم صبر وکړه چې دوی کړې ده دې پوسټ سره هم کنځلې کړي. صبر وکړه زما سره ویډیو شوه چې هغه څه شوله ما سره یو بله ویډیو وه دلته چې دوی خپله کړې خپله چې وګورو تاسو ته ښیم صبر وکړئ تاسو افغانانو ښیم چې تاسو وګورئ چې دوی څومره کنځلې خپل پوسټ ته کوي خپل پوسټ ته څومره کنځلې کوي. تاسو ته ښیم ودرېږه دغه ده ودرېږه تی په ایمان چې اته کاله کېږي زه د پاکستان د پوج په خلاف خبرې کوم. ما کله ویلی چې باجوا کوته مګر دوی ورته سپیم وایي دوی ورته هر شی وایي خو که دې هېڅ خبره نه ده. خو که موږ څه ویلی چې مهربانه موږ پسې راځي چې ولې د پوج خلاف یې په خدای دې تباه برباد کا. تا خو به یو چوکۍ نه بیا ستا سړی کوز کړی یا بیا د سره یو سړی نیم بیا دله وجلې. زه خو 15 کاله د ویډیوګانې درته ښیم او د ستا د پوج ویډیوګانې ښیم